بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن په کنټرول پانل کې زموږ او ستاسو یو نوی موضوع دی او زموږ او ستاسو تقریبا وینډوز کې چې څه مهم موارد ول هغه موږ او تاسو تشریح کړی. بل دلته یو مهم آپشن دی موږ سره د BitLocker او ډرایو انکریپشن. ګورې اکثره وخت موږ سره ضرورت داسې وي چې یا موږ یو ډرایو دی موږ سره فرض مثال دغه یو ډرایو دی یا دا یو ډرایو دی یا هر یو ډرایو چې کوم تاسو سره وي په کمپیوټر کې تاسو غواړئ دې ته یو پاسورډ ورکړئ یو کوډ ورکړئ چې هر کس یې ونه شي خلاصولی. نو د دې کار لپاره تاسو کولی شئ دغلته BitLocker او ډرایو انکریپشن ته راشئ. دغلته اوس زما چې کوم ډیوایسز دي دا فکسډ ډیټا ډرایوز دي دې کې یو څه مشکل ده. زه نشم کولی خپل هغه ته چې کوم دی پاسورډ ورکړم، خو زه تاسو چې کوم طریقه په USB کې ښیم همدغسې سیم طریقه په ډرایو کې هم تاسو کولی شئ. زه به بل لیپټاپ تاسو سره راوړم د مس حیا هغې کې پریکټس وکړئ. نو په دغه طریقې سره که چیرې موږ غواړو یو فلش دی موږ سره یا یو ډرایو دی هغې ته BitLocker ورکړو نو دغلته راشئ ټرن آن BitLocker باندې کلیک واخلئ. کلیک اخیستلو نه وروسته تاسو سره دغسې یو صفحه یا دغسې یو مینیو راځي چې دې ته به لږ ویټ کوئ. صحیح ده. لږ ویټ کول نه وروسته به دغلته راځئ choose how you want to unlock this drive. دلته تاسو کولی شئ دوه میتودونه استعمال کړئ، یا یو پاسورډ استعمال کړئ، بل اکثره لیپټاپونه وي موږ سره داسې ټچ سیستم لري کولی شئ فنګر لاک لپاره هم ورکړئ او کولی شئ سمارټ کارډز دي هغې نه هم کولی شئ استفاده وکړئ. نو موږ سره نن سبا هغه ټکنالوژي افغانستان کې دومره عام نه دی. تاسو کولی شئ دغه یوز ا پاسورډ ټو انلاک ډرایو باندې کلیک واخلئ او دلته خپل پاسورډ ورته انټر کړئ. انټر یور پاسورډ دغلته به خپل پاسورډ ورکړئ. فرض مثال زه راغلم پاسورډ ما ورته ورکړ ځوان 123 @، ځوان 123 @. زه راځم دا بېرته سر نه انټر کوم ځوان 123 @. نو دغسې یو پاسورډ ما دې ځای کې ورته ورکړه. زه اوس نیکسټ باندې کلیک اخلم. کلیک اخیستلو نه وروسته تاسو به دلته لږ ویټ کوئ ورته. هغې نه وروسته تاسو سره دغسې یو مینیو راځي چې په دې مینیو کې به تاسو ورته وایئ سیف ټو ا فایل. بل دلته موږ سره مختلف آپشنې دي، سیف ټو یور مایکروسافټ اکاونټ، سیف ټو ا فایل او پرنټ د ریکوري کی. ګورې اکثره وخت داسې کېږي یو پاسورډ موږ یو ډرایو ته ورکړه پاسورډ موږ نه بېرته د یاده وځي، موږ یې نشو کولی چې خلاص کړو. نو دا موږ او تاسو بیا ډېر غټ مشکل جوړوي. نو د دې لپاره مایکروسافټ موږ او تاسو لپاره یو ریکوري کی سیستم جوړ کړی. دغه یو کوډ دی چې کله تاسو نه پاسورډ هیر هم وسي دغه فایل تاسو په یو ځای کې سیف کې ځان سره چې همیشه لپاره تاسو سره وي. نو دې په واسطه تاسو کولی شئ بیا دا ځان سره سیف کړئ. یو یې کولی شئ خپل مایکروسافټ اکاونټ کې دننه سیف کړئ، بل همدغلته خپل فایلونو کې چیرته سیف کولی شئ او بل پرنټ کولی هم دې ځای نه ډایرکټ شئ. نو زه راځم سیف ټو ا فایل باندې کلیک اخلم، زه خپل کمپیوټر کې سیف کوم. نو سیف ټو ا فایل باندې ما کلیک واخیسته. اوس چې هر ځای کې سیف کول غواړې هماغلته یې سیف کړه. زه وایم همدغه ځای صحیح ده، سیف باندې زه کلیک اخلم، دا موږ سره سیف شو. اوس زه نیکسټ باندې کلیک اخلم. دلته دوه آپشنې دي موږ سره، انکریپټ یوزډ ډسک سپیس اونلی فاسټر اینڈ بیسټ فور نیو پیسیز اینڈ ډرایوز، او سیکنډ چې کوم دی انکریپټ انټایر ډرایو. ګورې که چیرې موږ لومړنی انتخاب کړو نو دا به موږ سره ډېر فاسټر وشي او تیز به وشي او دا به زموږ یوازې دا ډسک چې کوم دی دغه فلش دا به انکریپټ کوي. او که چیرې موږ ورته وایو انټایر ډرایو دا ډېر بیا سلو راځي، زموږ پی سي ډرایورونو باندې هم ډېر بوج راوړي. نو زه راځم دغه لومړنی ورته انتخابوم. د انتخابولو نه وروسته نیکسټ، او دلته به هم ورته څه شی انتخاب وایي کمپیټیبل موډ. دلته یو نیو انکریپشن موډ دی بیسټ فور فکسډ ډرایوز ان ډیوایسز آن دس ډیوایس. که چیرې تاسو یو ډرایو ته پاسورډ ورکوئ، فرض مثال دغه یو ډرایو دی موږ سره، دا هم یو ډرایو دی، دا هم یو ډرایو دی، نو تاسو کولی شئ دغه لومړنی آپشن انتخاب کړئ. او که چیرې یو USB ته پاسورډ ورکوئ چې دې نه هر ساعت وباسئ بل لیپټاپ ته یې ورکوئ بیا به دغه کمپیټیبل موډ ورته انتخابوئ. دې نه وروسته نیکسټ او سټارټ انکریپټینګ باندې کلیک واخلئ. کلیک اخیستلو نه وروسته به دا هغه چې دی کوم تاسو سره به لاک شي او دا چې دی لږ څه وخت نیسي. دې لپاره به ډېر صبر کوئ، تقریبا چې لږ وخت ونیسي او 15 دقیقې نیسي. نو اوس که چیرې زه دا همداسې هم پرېږدم او USB یو ځلې وباسم د کمپیوټر نه USB وباسلو نه وروسته که چیرې بېرته زه USB انټر کوم
نو دی به مانه پاسورډ غواړي لومړی که چېرې زه دا خلاصول غواړم ګورئ لاک دی موږ سره زه پې کلیک اخلم غواړم چې خلاص یې کړم نو دلته به زه لومړی پاسورډ ورته انټر کوم پاسورډ انټر کول نه وروسته دغلته انلاک باندې کلیک واخلئ دا به تاسو سره انلاک کېږي د دې پاسورډ ما لکه چې سوان 123 ورکړه دغه یو پاسورډ ما ورته ورکړی و زه راځم اوس انلاک باندې کلیک اخلم کلیک اخیستل نه وروسته به دا یو اس بي موږ سره انلاک شي دا اکثرتا وخت هم ډېر اخلي که چېرې ستاسو یو اس بي هغه وي سلو وي نو ګورئ یو اس بي موږ سره خلاص شو اوس کولی شو ترې نه استفاده وکړو او دا چې کوم انکریپټینګ هغه د سیستم دی دا به همداسې روان اوسي او که چېرې زه فرض مثال یو کس ته یې پاسورډ دی نه هیر شو فرض مثال دا یو اس بي ما وویستله اوس بېرته ماله بیا کوډ غواړي کله چې بېرته انټر کوم مانه چې کوم د دې یو اس بي کوډ دی دا مانه ورک شوی دی نو د دې لپاره تاسو ته ما لومړی کې یو موضوع ویلی و چې هغه و موږ سره انکریپشن کوډ نو تاسو کولی شئ بیا هغې نه هم استفاده وکړئ دلته تر څو دا کوډ چې کوم دی لرې کړئ په دې ډبل کلیک واخلئ فرض مثال ما پاسورډ غلط ورکړ انلاک باندې زه کلیک اخلم نو دې ځای کې د پاسورډ انټرډ از انکریکټ پاسورډ وایي چې کوم تا انټر کړی دا غلط دی نو تاسو به راځئ فایل چې کوم ځای کې تاسو سیف کړی و موږ سره چې کوم هغه ډاکیومنټس کې هم سیف که نه او ډاکیومنټس کې دغلته BitLocker ریکوري کی همدغه فایل ځان سره خلاص کړئ دلته دننه یو کوډ وي موږ سره هغه کوډ په واسطه تاسو کولی شئ د هغه چې دی بېرته خلاص کړئ نو دا هغه فایل به موږ او تاسو سره اوس خلاص شي خلاصېدل نه وروسته کولی شو دا کوډ استعمال کړو دلته به تاسو راځئ په دې کوډونو کې یو آیډنټیفایر دی موږ سره بل ریکوري کی دی دغه ریکوري کی چې کوم کوډ دی اول نه تر اینډه پورې تر دغه ساحې پورې به دا دې ځای نه کاپي کوئ یا رائټ کلیک په وکړئ کاپي کې او یا کولی شئ چې څه شی وکړئ ډایرکټلی کنټرول سی ووهئ کاپي کوئ کاپي کول نه وروسته چې کوم ځای کې تاسو پاسورډ انټر کوئ دغلته مور آپشنز باندې کلیک واخلئ او دلته ورته ووایئ انټر ریکوري کی او دغلته به ورته ریکوري کی چې کوم تاسو کاپي کړی دا به پیسټ کړئ ورته اوس انلاک باندې کلیک واخلئ او بغیر د دې کوډ نه به هم ستاسو هغه چې کوم دی خلاص بشي لږ ویټ په دې ته هم کوئ ګورئ یو اس بي موږ سره څه شو خلاص شو بېرته بل اکثره وخت داسې کېږي یو یو اس بي ته موږ انکریپشن ورکړئ یو یو اس بي ته موږ کوډ ورکړلو اوس غواړو چې دې کوډ بېرته چینج کړو نو دې کار لپاره تاسو کولی شئ دغلته چینج پاسورډ ته راشئ چینج پاسورډ ته د راتلو نه وروسته دغلته اولډ پاسورډ لومړی انټر کړئ هغې نه وروسته نیو پاسورډ نوی پاسورډ انټر کړئ فرض مثال د دې اولډ پاسورډ ځوان 123 و او نوی پاسورډ زه ورته لیکم احمد 123 کنفرم د پاسورډ دلته پاسورډ ری انټر کوئ احمد 123 دا صرف یو سمبول دی چې تاسو کولی شئ ترې استفاده وکړئ اکثره وخت چې کوم دی د دې استعمال موږ سره جیمیل کې ډېر زیات کېږي موږ وایو که نه ahmad@gmail.com په جیمیل کې چې دی دغه اډ علامت ډېر استعمالیږي @ ورته وایي ای نه داسې کرښه تاو شوی وي دا خو کوډ کې تاسو کولی شئ استعمال کړئ زه به دلته سرچ هم کوم what is the meaning of @ so by the tamana opens @ a symbol is primarily used to direct electronic communication or specification in titles most notably in email addresses and social media handles د دې استعمال چې د اکثره موږ سره په ایمیل کې کېږي کله چې موږ ایمیل لیکو او یا هم د سوشل میډیا هینډل چې کوم دی اوس اکثره خلک دی د سوشل میډیا اوس facebook.com ته چې کله ځئ facebook.com/@ahmad خان دغه چې دی د فیسبوک یو هینډل دی چې هر کس ته یې ورکړی دی هر یوزر ته اوس که چېرې زه د بل چا هغه سرچ کول غواړم دغلته یې کولی شم سرچ یې کړم
اشرف غنی هینډل یې د هغه لپاره استعمالیږي د مشخص والي لپاره استعمالیږي چیټ جی پی ټي نه به هم وکړو what is the meaning of at ګورې دلته هم همدغه خبره کوي چې ایمیل لپاره استعمالیږي فور ایگزامپل name@gmail.com یا هم دویم د سوشل میډیا هینډل لپاره استعمالیږي هغه ورکوي یوزر نیم هغې نه وروسته راځي یا په پروګرامینګ کې د دې استعمال چې دی میتودونو کې موږ سره ډېر استعمالیږي کله چې موږ یو میتد استعمالو هغې لپاره @وایو یا جاوا او سی شارپ کې چې دی انټونیشنز لپاره دا استعمالیږي پی ایچ پی کې چې دی یو اپریټر دی دا خپله موږ سره دا نور مخکینی موضوعات دي صحیح ده او بزنس او اکاونټینګ کې هم ډېر استعمالیږي صحیح ده 5 apples $2 یعنې د 5 مڼو قیمت څه دی $2 دی نو دغسې استعمال یې ډېر زیات دی زه اوس راځم چینج پاسورډ باندې کلیک اخلم نو چینج پاسورډ باندې کلیک اخیستل نه وروسته کوم مخکینی پاسورډ چې هغه به لرې شي او زموږ چې کوم دویم پاسورډ دی دا به څه شي ورته اپلای به شي اوس که چیرې موږ غواړو دا چې کوم پاسورډ موږ دې ته ورکړی و دا لرې کو بیرته خلاص کړو نو دویم پاسورډ به ورته اپلای شوی وي یا هم تاسو کولی شئ ریموو پاسورډ یا پاسورډ تاسو ورکړی وي هغه څه کوي ریموو کوي بل دلته یو مهمه موضوع موږ سره دا دی چې ټرن آف BitLocker یو یو اس بي کې موږ BitLocker ورکړو اوس یې بیرته غواړو چې BitLocker ترېنه ختم کړو نو دې کار لپاره تاسو کولی شئ دغلته راشئ ټرن آف BitLocker باندې کلیک واخلئ او ډیکریپټینګ به څه شي شروع به شي په 2 دقیقو کې به د هغه چې دی هغه کېږي ختمېږي تقریبا یو څه وخت نیسي څه وخت تېرېدو نه وروسته به دا هغه چې دی موږ سره یو اس بي به بیرته ډیکریپټ شي یعنې کوډ به موږ سره نه غواړي په طریقه خو یې پوه شئ چې څنګه کولی شو یو اس بي ته همدغه سیم کار د یو ډرایو لپاره هم موږ کولی شو ترسره کړو کله چې هم تاسو غواړئ یو ډرایو ته پاسورډ ورکړئ نو په دغه طریقه یې کولی شئ بل تاسو د کاپی پیسټ په دې موضوعات خو تاسو خبره کړې وه چې څنګه یو څیز یو ځای نه کاپي کول بل ځای ته وړو یو اس بي ته کاپي کول سنټوم ویلی و ښه نور داسې مایکروسافټ وینډوز کې چې کوم دی مهمه موضوعات پاتې نه دي صحیح ده دې نه وروسته چې کوم دی تاسو مایکروسافټ ورډ خو ویلی دی لکه چې هغه ویډیو زده دي که نه که سر نه شروع کړو ښه هغې سره مایکروسافټ اکسل بیا وایي دی نه وروسته صحیح ده ښه نن لپاره به همدغومره بس وي صحیح ده